اروپايي ټولنې په افغانستان کې د خلکو د ژوند د ښه والي په موخه د اړیکو یا ټولو دفتر سره د 1.5 میلیون یورو مرستې هوکړه لیک لاسلیک کړی. اروپايي ټولنې په یوه خبرپاڼه کې ویلي دا پروژه به په پکتیا او دایکندي ولایتونو کې پلي شي او په 14 ولسوالیو کې به تر ټولو بې وزله کورنۍ تر پوښښ لاندې راولي. یاده ټولنه زیاتوي چې د دې پروژې په پایله کې به د طبیعي سرچینو مدیریت ښه شي او د خلکو ژوند به د موسمي بدلون په وړاندې پیاوړی شي. دا پروژه به د 2028 کال تر جنوري پورې دوام وکړي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان وايي په افغانستان کې د څارویو په اړه سروې بشپړېدو ته نږدې ده. د ملګرو ملتونو دې ادارې زیاته کړې چې تر دې دمه د دې سروې نږدې 6% بشپړه شوي چې معلومات یې له 2.8 میلیون کورنیو راټول شوي. د خوړو او کرنې سازمان دا سروې د خوړو د خوندیتوب پیاوړتیا او د کلیوالي ژوند ښه کولو لپاره مهمه ګڼي. د سویلي خراسان د ځانګړي اقتصادي زون اجرایوي مشر وایي افغانستان د ایران یو له مهمو او ستراتیژیکو بازارونو څخه دی او دې ولایت د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو په پیاوړتیا او پراختیا کې مهم رول لوبولی دی. دغه سیمه ییز چارواکی سویلي خراسان د ایران او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ طلایي پل بولي. له بلې خوا ایراني رسنیو د دې ولایت د ځانګړي اقتصادي زون د اجرایوي مشر له قوله ویلي چې ټاکل شوي د لومړي ځل لپاره د سویلي خراسان ولایت په مرکز بیرجند کې د افغانستان او ایران ترمنځ ګډ نندارتون جوړ شي چې موخه یې د پانګونې راجلبول او د سوداګرۍ او ګډې همکارۍ پیاوړتیا ده.